روحي نیوز قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې مو ومنئ. خدای دې وکړي چې تاسې به روغ او جوړ وئ. نن موږ راغلي یو د کابل ښار شهرنو سیمه کې د انتیک فروشیو کوڅې ته. نن غواړو له همدې ځایه درته یو راپور ولرو چېرته چې همدا اوس موږ ولاړ یو. دا کوڅه د انتیک فروشیو کوڅې په نوم شهرت لري او په دې کوڅه کې تر ډېره پورې تاریخي آثار او لاسي صنایع پلورل کیږي. خو دا چې په دې وروستیو کې د لاسي صنایع او تاریخي آثارو په پیر او پلور کې څومره تغییر راغلی او دغه توکي په کوم کیفیت جوړیږي او ډیری له کومو هیوادونو څخه دلته کابل ښار ته راوړل کیږي او قیمتونه یې څه ډول دي. دغه راپور په اوږدو کې به د دغه ټولو موضوعاتو په اړه تاسې واورئ. قدرمنو دوستانو، اوس هم موږ د تاریخي آثارو پلورنځي ته راغلي یو. لکه څنګه چې تاسو په تصویر کې ګورئ، په دغه پلورنځي یا هټۍ کې بېلابېل ډوله تاریخي آثار چې ډېری د کور سامانالات دي او ډېری ځینې داسې آثار هم شته چې هغه د دفترونو لپاره خلک د دفتر د ډیکوریشن لپاره اخلي. بېلابېل توکي دي. دغه پلورنځي له خاوند سره خبرې کوو، له مالک سره، چې دوی دغه آثار له کومه ځایه راوړي دي او د دغه آثارو ارزښت په څه کې ده. سلامونه ورور. و علیکم سلام. فیض الله هستم، یکی از دکاندارای مارکت زرکشان. څومره وخت کیږي چې تاسو د پلورنځی پرانیستی؟ من خودم یک 20-25 سال میشه دیگه کسب هستم دیگه. از من از پدر کسب هسته دیگه. این چیزایی است که از خود افغانستان هسته، مثال مورس و سیکس و نگین است و بعضی چیزا سنگاس دیگه. اینمی چیزاست که در اینجا خرید فروش میشه. د دغه تاریخي آثارو یا تاریخي توکو ارزښت په څه کې ده؟ ولې ډېر خلک خوښوي؟ بخاطر چیز عتیقه است، چیز کنه است، چیز عتیقه است، چیزای سابق است، مردم خوش میکنه. زیادتر این مال میره چین و تایلند و هند و بعضی کشورهای اروپایی و امریکا اینجا میره دیگه. چیزای عتیقه رو خوش میکنه مردم خارج. مشتریان مو ډېری کوم خلک دي؟ خپله د افغانستان خلک دي که نه تاسو بهر کې مشتریان لرئ؟ خب از وقت کرونا شده دیگه خارجی ها نمی، یگان خارجی میامد دیگه. حالا می بچه های خود افغاناست که مال میبره طرف چین و تایلند و اینجا میبره دیگه. فعلا خارجی نمیه چون ویزا بند است. حالا بازار خب فعلا صفر است، چیز سودا نمیشه چون خارجی که نمیه. بازار صفر است دیگه. خود داخلی نمیخره، خارجی میخره. افغانی مگه میبره خارجی میخره، که داخلی میبره هر کس میبره مقصد خود خارجی میخره. خب فعلا بازارها دیگه جام است. په دغه پلورنځي کې تاسو کوم تاریخي آثار لرئ چې هغه د تاریخي ارزښت یې هم یو څه زیات وي، تاریخي قدامت یې هم یو څه زیات وي او د دې ترڅنګ خلک یې ډېر خوښوي؟ والا اینی مورک است، مورای گبریز. مورای گبریز از مردم گبر است که 18 سال میشه دیگه. این سیکاس، سیکای باختریاست و مردم باختر است و پارتیست و چیزاست. اینی سلیمانی، مورای سلیمانی میگه. این کلش تاریخ داره، هر کدومش از یک دوره است. مثال سیکا، نگین، موره، این کلش یک دوره است. این تاپای سابق است که مردم تاپا بود، نه مور بود دیگه. این کلش چیزای عتیقه است. یعنی دا ډیری داسې طبیعي جوړ شوي دي، کوم ترکیبي مواد نشته؟ نه کلش طبیعی است. مثال اینی افجوش است، هم چیز گټ است، مثل نقره، طلا، چیزا کلش گټ است. قطعش افجوش است، کلش طبیعی است. دلته مخامخ کوزې ښکارېږي او ځینې نور داسې شیان هم تاسو کولی شئ دا راته معرفي کړئ او چې دا له کومه ځایه را پیدا کړي دا شیان؟ اینی کس چیزای کانس است. این چیزای کانس است. اینی چیزای نو است دیگه. به حساب 100 سالی ترامش سرداری سی از مردم غزنی است. مردم سرداری که میگن این چیزاست. اینی 18 سال این وقتا ترمش 18 سال برای استفاده بوده که نان مان میخوردن. ایره اوره کلش کاسه خورد و کلان داره. اینی کس شکسته است. خو اینی جور است برای دو مثلا هر چی میخوردن دیگه. امو دوره دیگه مردم استفاده میکنن به خاطر دیکوری. مثلا یک جا جور میکنن برای دیکوری در خانه و در دکان در چیزا که خارجی ها میخوره دیگه.
برای دکوری میخره. این سنگاس مثال سنگای لاجورد است که حالا بازارش بسیار خراب است. څنګه چې تاسو دا تصویر کې ګوره دغه مرمۍ دي خو له تیږو جوړ شوي دي چې هغه وخت به ترې استفاده کېدله دا هم د هغې وخت مرمۍ دي نو دا چې دوی به څه رقم وسلې د دې مرمیو د فایر لپاره درلودې هغه خو دلته نه لیدل کېږي خو دغه مرمۍ شته دي چې د هغې وخت کې به په جنګونو او هغه کې ترې استفاده کېدله. این یو مورز که نو است کنه زیر سودا میشه قیمت سودا میشه کنهش بسیار کم است دیگه. مثلا خانه څومره قیمت بلري؟ این کنهش پیدا شد $10,000 $5,000 قیمت داره از این مورا دیگه. نوش از سینی که یا نوش از کنه کاری شدیم سودا میشه خارج میره دیگه. نیو حقیق است که سودا میشه مثال دانه $2 $3 $4 $5 سودا میشه. او دا بل هغه کې چینی کې سکه ښکاري دا سکه کوم دور سره رابط لري یعنی د کوم څو کال قدامت؟ سکای ساسان است. این سکای ساسان است. رقم سکه هر جای است. چین است، ساسان است، هر جای است. یعنی په دې کې دا سکه شته دي چې تر 1500 کلونو تاریخي قدامت به کلش این سکه شاپور است. سکه شاپور است 18 سال میشه. این سکه اموی است. از دوره اموی 12 سال تر میشه 13 سال تر میشه دیگه. این سکه پیکور است. کلش تاریخ داره. خب کسی کسبش کرده باشه باز معلوم میشه که چه تاریخ داره از کدام دوره است. این سال این سکه است کلش. دغه تاسو له کومه ځای دلته تاسو ته لکه اطراف کې یا ښار کې چې کوم خلک پیدا کړي دلته تاسو ته راوړي د خرڅلاو لپاره که نه تاسو خپله ورپسې ګرځئ؟ نه خودشون هم میاره ما میریم گاهی وقت نیمروز و قندار و فرا و هرات مزار هلمند از هر جای میبره این سکه از هر جای میبره و رقم سکه سوت سکه هم پیدا میشه که مثال قیمتش بسیار است. ستاسو نوم؟ احمد وارث. څومره وخت کېږي چې تاسو دا کاروبار کوئ؟ والا وقت زیاد میشه دیگه کسب پدری است از تقریبا 20-25 سال پیش. څومره تاریخي آثار لرئ دلته؟ خب تاریخی آثارهای تاریخی زیاد است دیگه. ما افجوج داریم، مس داریم دیگه، بعض وقتا نقره طلا. بله لکه دلته ځینې بکسونه ښکارېږي فکر کوم خولایګانې او دې ته نور د یو شمېر حیواناتو مجسمې دي. تاسې دې طرف ته راشئ او راته معرفي کوئ مثلا دا څومره تاریخي قدامت به ولري دا بکسې شوې او دا نور؟ خب اینا که از بکس های روسی هستند، ساخت خود روس است. از زمان مثلا 200 سال 300 سال پیش است. او دغه کټه بیا په کوم دور پورې تړاو لري؟ والا این دورش خب ساخت فعلا است دیگه و قدر قدامت نداره مگم دورش دوره صفوی است. نور داسې کوم تاریخي آثار لرئ چې مثلا تاریخي قدامت زیات وي؟ کم نقاشی داریم کوم تاریخش زیاد است دیگه 700 سال پیش 800 سال پیش است. بله دا تاسو ته بل چا راوړی که تاسو خپله را پیدا کړی ورپسې ګرځېدلي؟ نه کس دیگه ورده خریدیم از پیش. قیمت به څومره وي دیگه قیمتش مختلف است هر کس که به هر قیمت که مثلا طور اوسط چند هزار دلار باشه؟ چند هزار نه خود در خانه $1500 $1500 است. دلته دا مجسمه هم ښکاري دا هم خپله داخل کې تاسو پیدا کړي که نه له بهر نه مو راوړي؟ نه این از بیرون آوردیم. این از ساخت هند است اینا دیگه این از هند آوردیم. لکه دلته کورني کوم آثار چې وي خپله د هېواد هغه کوم ځینې دي؟ همین چیزا که از کلش همین ساخت خود وطن است دیگه. مثلا این از این ساخت خود وطن است
تقریبا قیمت 200-300 سال میآید. دا خو به اوس خلک استفاده نه ترې کوي، صرف هغه د ښکلا لپاره وي. بله بله، نه دیگه د وضعیه استفاده نه میشه. دې قیمتونه بیا څو دي مثلا داسې که په اوسط ډول تاسو ووایئ؟ یا که اوسطی باید بگیم یا قدر ارزش ندارن، مگم چی قدامت دارن. از خاطر همین که قدامت زیاد است، ارزش بالا است دیگه که قدامت داشته باشه. اینال کس ازی زیاد است. اگر کم می بود تا ارزش بالا می خیلی زیاد است، زیاد جور میکنن. مثلا اون جامعه است. او هغه یو بل مجسمه هم ښکاري، هغه بیا دا مجسمه د چا ده او دا د تاریخي آثارو له جملې څخه ده که نه تاسو خپله میگن ای از مسیحی است، بعضی کسا میگن یهودی است دیگه. ما هم تو خریدیمش. او دا تاسو دغه الماری کې یو غمی لرئ او ځینې نورې تیږې دي، په دې کې خو هم ځینې داسې دي فکر کوم د یو شمېرې تاریخي قدامت به ډېر وي، سکې هم شته دي، یو تبرګی دی، دا خو دا بیا د کومې دورې دي او څومره تاریخي قدامت به لري دا؟ یا خو دورهشان مختلف است، یا اصل جنس ایران است. دوره باختر است، باختر 3000 سال پیش، 2500 سال پیش اینا قدامت داره. یمی برچه که هست، چاقویی که هست از دوره صفوی است دیگه. اینا عقیق و سنگای سلیمانی ایناست. د تاریخي آثارو ارزښت په څه کې ده؟ دا چې ډېری خلک یې خوښوي، ولې دوی خوښوي؟ مثلا د دې نه خو ښایسته نور داسې اوسني شیان چې وګورو، دا اوس خو دا ټکنالوژي هم ډېر پرمختګ کړی، بېلابېل ښایسته ظرفونه او دې ته د ډیکوریشن مختلف توکي جوړیږي، خو بیا هم خلک دغه ډېر خوښوي، دغه پخواني او کوم چې تاریخي قدامت یې زیات وي. تاسو څه فکر کوئ ولې دې ارزښت لا هم خپل ارزښت ساتلی ده؟ خب تاریخی چیزای تاریخی که به خاطر از ارزش داره، اولش خود کمیاب است، دومش در وقتش چیزی که جور میشه تا چیز جور نمیشه. اگر چیز کمتر یافت شود اما قدر ارزش بیشتر است دیگه. به خاطر از اون تاریخی چیزایی که تاریخی است ارزششان بالاتر است از دوره فیلی کده. په ټوله کې اوس دغه تاریخي آثارو د پلور بازارونه څنګه دي؟ خلک یې اخلي اوس که نه د وروستیو تحولاتو او بدلونونو څومره اغېز ورباندې کړی؟ نه ولی حالا تو بازار نیست، بازاری که 2 سال پیش بود، پیش از امی مریضی کرونایی، حالا تو نیست دیگه. حالی تحولات هم آمده دیگه، تو چیزی که قبلا بود نیست. قدرمنو لیدونکو، موږ اوس هم د لاسي صنایعو یوې هټۍ ته راغلو. لکه څنګه چې تاسو دلته وینئ، بېلابېل د غاړې امیلونه، ګوتې او ساعتونه او بېلابېل نور زیورات لیدل کېږي. د دغه هټۍ له مالک سره به خبرې وکړو، دا چې دوی دغه لاسي صنایع له کومه ځای راوړي او قیمتونه یې څو دي او اوس وخت کې د دغه لاسي صنایعو بازار څنګه دی. سلامونه ورور جانه. علیکم السلام و رحمت الله. بخیر هستین؟ صحتتون خوب است؟ تشکر، زنده باشین. اگر کمی روی تی طرف دور بتی روبروی کامرا، څومره وخت کېږي چې تاسو د کاروبار کوئ؟ در کوچه انتیک فروشی تقریبا 10 سال شد که ما کاروبار میکنیم. کوم توکي لرئ په دغه کې که تاسو نمونه واخلئ یا خپل راته وښایئ ځینې بیلګې؟ زیادتر کلا صنایع دستی است دیگه، از قبیل لاجورد و نقره در طلا زیادتر جنسای قیمتی و نیمه قیمتی است، صنایع دستی است. دا همدلته تاسو جوړوئ که نه له بهر څخه واردیږي؟ خود چیزی صنایع دستی خود ما کشته مکمل همینجا ساخت و ساز میشه و بعضی وقت بعضی چیزای دیگه است که از بیرون از خارج می آمد، حالا متاسفانه بیخی بند نزده. څنګه دی بازارونه اوس په ټوله کې د وروستیو تحولاتو او بدلونونو سره بازارونه څومره تغییر کړی دی؟ بازار دیگه زیاد تغییر کرده، تقریبا اعتبارت بگویم که 100% 1% مال بازار نداریم، بازار بیخی خراب شده
دیگه باز ببینیم که آینده چی میشه. توکل به خدا. په اولو وختو کې تاسو څومره پروژات درلودل د ورځې جریان کې؟ اوس څنګه ده؟ اوس تاسو داسې مشتریان لرئ چې تاسو نه د توکي واخلي؟ مشتری های ما همی وقت بود زیاد بود تا که تحولات آمده همش کلش روان هستند دیگه بیرون از افغانستان. زمانی بود که ما در روز 30,000 20,000 سودا میکردیم، اما تو باور کنین کال در هفته ما 10,000 افغانی سودا کردن هم میتونیم. بازار بیخی خراب شده. که تاسو ځینې داسې توکي راته وښیئ چې هغه طبیعي وي او لاسي صنایع وي، طبیعي جوړ شوي وي، لکه طبیعي تیږونه او نور شیان، لکه د ګوتموکې یا نور داسې امیلونه چې لرئ؟ اینا کلا سنگای طبیعی زمرد افغانستان است. هم در نقره داریم مردانه، هم در طلا داریم زنانه دیگه. اینمیا کلش مکمل وطنی است و طبیعی است. بخش طلا است که کلا مکمل صنایع دستی وطن است که در زمرد طلا کار شده است. تیږې او د زمرد خو خپل زموږ د هیواد دي؟ بله بله. څو دي قیمتونه دي؟ خب نه قیمت ها فعلا حالا نظر به بازار که حالا ارزیابی میکنیم باور کن که بیخی پایین آمده. قیمت ها هر یک دانه از یا برتانمه 15,000 افغانی، 18,000 افغانی، 20,000 افغانی تا 40,000 افغانی فعلا نمینجا داریم. دلته تاسو ځینې د ښځیناو لپاره د غاړې توکونه یا میلونه هم لرئ، دا خو هم له طبیعي تیږو څخه جوړ شوي دي؟ بله بله بله. این سنگای وطنی خود ما سنگ بدخشان لاجورد است. ساخت دست است وطنی است یا همچنان اینا کلش مکمل وطنی است. این طرف همچنان وطنی است. دې قیمتونه بیا څومره فرق لري؟ څو دي قیمتونه یې؟ قیمتاش برتانمه 4,500 افغانی، 5,000 افغانی. همین نرخ دیگه قدر بلند نیست. کوم توکي ډېر خرڅېږي؟ خپله کورني صنایع ډېر پلورل کېږي که نه بهرني هم چې کوم څه راځي، کوم توکي راځي لکه ګوتمې او غمي او دې ته ورته هغه ډېر بازار لري؟ کوم ډېر بازار؟ خب این مسلک ما که است شوق است. شوق به این معنی که اگر کس خوشش به سنگ بخره یعنی اصلی طبیعی بخره صنایع دستی افغانی را میخره، و کسی که در حساب مد است و نقرهش اصلی می باشه و چیزای تایلندی و ترکی و این جای را میخره. قدرمنو لیدونکو، موږ اوس د لاسي صنایعو پلورنځي ته راغلي یو. لکه څنګه چې تاسو دلته وینئ، دلته دوی خپله افغاني کمیسونه او دې ته ورته قالینې او ځینې نور توکي پخپله جوړوي په همدغه دوکان کې. تر ډېره پورې ډېر ښایسته کمیسونه د زنانهو لپاره لکه څنګه چې تاسو تصویر کې ګورئ دوی جوړ کړي دي. قالینې هم شته، ځینې نور توکي هم شته دي. له کاکا جان سره خبرې کوو چې دوی څنګه دا توکي جوړوي او قیمتونه یې څو دي او د وروستیو کې د دغه لاسي صنایعو بازار څومره تغییر کړی دی. سلامونه کاکا جان. سلام بدر جان، خوش آمدید به دکانمان. بخیر هستین؟ مننه، خوشحاله اوسئ. ستاسو نوم او څومره وخت کېږي چې دا د لاسي صنایعو کاروبار کوئ؟ فهیم هستم، یکی از دکاندارای مارکت کوچی مرغا به نام چیکن استریت میگه، مارکت صنایع دستی کابل. فهیم احمدزاده هستم، یکی اسم دکاندار هستم که کار قالین میکنم، کار گند افغانی را میکنم. دلته تاسو دغه قالین او دغه گند دلته خپل جوړوي؟ ولی ما خودمون جور میکنیم، شاگردام داریم، ما خودمون جور میکنیم، هم دیزاین هم طرح کلش خودمون میکنیم. کوم ډولونه لرئ دلته تاسو چې خلک چې ډیر خوښوي؟ تاسو دلته راته ښودلی شئ لکه په ژوندی باندې څه قسم تاسو؟ ما هر دیزاین داریم. اینی استک پیراهن از برای عروس است. اینی هم به رنگ لاجوردی، اینی هم به رنگ جگری.
از دیگه دغه کوم هغه چې ور باندې شوی دی ډیزاین چې ور باندې خل شوی دی دا ټول تاسو خپل ور بدر جان مکمل کرو ایست کار دست از همیشه را میتیم امروز سوزن بر ما جور میکنه بعد ما در پیران کار میکنیم لکه دلته کوم کسان چې راځي تاسو مشتریان تاسو ته خپل هغه فرمایش درکوي او تاسو بیا د غوي غوښتنو مطابق شی ورته فرمایش بیادر بر ما میتن عکس میتن مطابق عکس برشان جور میکنیم متاسفانه حالا که بیادر حکومت اسلامی آمده کاروبار ما بسیار پایین آمده اقتصاد مردم بسیار ضعیف شده بیادر جان تقریبا یک 2-3 ماه پیشتر یا 4 ماه پیشتر در هفته یک 20 جوره 30 جوره ما فرمایش میگیریم حال بیادر هفته یک جوره و 2 جوره الا 3 جوره فرمایش میگیریم حال شما تاسو مشتریان هم ډیرای کوم کسان دي مشتری بیادر از کل ایستک ولایت‌های ایستک قابل است بخمل ابریشمی است این اول ما میخریم بازی ما خریدیم بازی همشیرا رو میتیم با دستر از چی میده میکنه چرمه باز از چرمه دوزی که آمد دیگه خیاطی و آرایش و گپ سخن دیگه شون باز خود ما میکنیم یعنی تاسو د خزینه کارمندان هم لرئ زیاد بیادر جان خانمایی که است تقریبا 40-50 زن هم همراه ما همکاری میکنن همکار هستن هماهنگی میکنن په ټوله کې څومره کسان تاسو کاریګر لرئ چې د افغاني او بلابل کمیسونه تاسو برابروي بیادر جان ما قبلا تقریبا 60-70-80 نفر بود حالا بیادر کاروبار نیست کمتر شده شاید 20 نفر رسیده باشه یعنی چی که است ایران که است بیادر یخنه ایستک مکمل کار دست است یعنی را برای عروسا میگیرن میتن برای ما فرمایش میتن بیادر قیمت از 18,000 افغانی بله اینیش باز بر رنگ ایستک لاجوردی است اینی شما ببینید یا برای عروساس قیمت از است 12,000 افغانی یا مکمل کار دست است او دغلته قالین هم لیدل کیږي دا خو تاسو خپل تولید تاسو خپل جوړوي بله بیادر جان ما قبلا داشتیم کارخانه داشتیم اینجا از قالین ها هست بیادر که بیادر همشیره و تفلک های خود برای ما قالین بافی میکنن اینجا هست قالین های ما رو ببینید اینی سک این میاره کلش همشیره همراه دست برای ما ایستک بافندگی برای ما جور میکنه به نام قالین قزاق و چوب رنگ په دغه کې د شینه استفاده کیږي یعنی د ترکیب له کومو شانو څخه این بیادر پشم خالص پشم ایستک گوسپند است و همراه بیادر ایستک گیاه ایستک رنگ است به نام گیاه است از اون بیادر ما رنگ میکنیم باز پشم رنگ میکنیم پشم که رنگ شد باز قالین جور میکنیم څومره وخت نیسی مثلا چې یو قالین تاسو جوړوي یک دونه 3 متریش بیادر 1 ماه رو در بر میگیره یا یک دونه 6 متریش بیادر 3 ماه رو در بر میگیره دا خو هم د کیفیت له نظر فرق لري مثلا په اوسط ډول قیمتونه یې څو دي دا بیادر یک دونه چیش هست 3 متریش از ما میفروشیم بیادر $300 بله یک دونه 8 متریش بیادر میفروشیم بیادر 500 تا $600 د اوس وخت کې خو په بازارونو کې ایرانی او ترکی قالین هم ډېر شته دي ډېر شتون لري خو په ټوله کې د افغاني صنایعو بازار څنګه دی کوم اثر خو به هغوی ورباندې نه وي اچولی د بهر نه چې کومې قالینې راځي اینی بیادر جان قالنا مثلا فرشای ایرانی است که ماشینی است قالنای بیادر ترکی است اونو میای بیادر او برای وجود ما شما بسیار نقص داره او بیادر در ماشین جور میشه و لیلون هم داره بیادر همین پشم از خود انسان کمر درد پای درد میکنه یک رقم بوی دفن هم داره این قالین ما شما که بیادر 20 سال 30 سال 50 سال موار کنه نه بوی داره نه انسان کمر درد میکنه نه بیادر چی میکنه پای درد میکنه ایران که شما میبینین این زمین یک همشیره ما یک عروس است این بیادر ما رو فرمایش دادن این بیادر ما خلاص کردیم یگان پولیشانی و یگان دیگه کارش مانده اون ایست خیلدان همشیره زاده است و بیادر سرش کار میکنه او دغه تیکه کې چې تاسو دغه جوړ کړی دا د تیکې ته کومه تیکه وایي او بیادر چیز یک بخمل ابریشمی اول بله دا خو بیا د تیکام پر کې د کومو کمیسونو چې تیکا کیفیت لږ څه خوي هغه به تر ډیره پورې اول دوم سوم داره بیادر بخمل ابریشمی است از اینکه بخمل حالا دیگه در بازار نمی باشه ما مور کار میکنیم برای مشتریای خود و څو ورځې کېږي چې په دغه کمیس تاسو لګیای اونمور بیادر تقریبا 8 روز 9 روز شده ما سرش کار میکنیم هم در حساب چرمیش هم در دیگه حسابش په ټوله کې اوس دغه افغاني تولیداتو بازار څنګه دی که په دې اړه راته ووایي اینمی بازار بیادر میگیم در تقریبا 3 ماه شده 3 ماه 4 ماه شده بیادر بازار 90% بیادر پایین آمده فروشات ما فرمایش ما کل چیز ما
د دې لپاره چې یو ځل بیا دغه بازار ګرم شي او پیر او پلور زیات شي ستاسو په فکر څه کول پکار دي؟ این امیر بدر امارات اسلامی رو بدر ما میگیم که اول پروازهای ما فلایت شروع شوه، یعنی چیز تک دالیزا جور شوه. بیادر از این خاطر که ما بیادر مثلا قالین پیران روان میکنیم و بسیار مشکلات اول خونه میشه. بعد اگر روان هم کنیم مثلا بسیار مشکلات است. 1 کیلویش بیادر $70 میشه. ما اگر بیادر از پاکستان روان کنیم $7 $6 میشه. که از اینجا پاکستان میره کل منفعت بیادر پاکستان میخوره، با وطن ما به خود ما کدام منفعت نداره.